झुंड में स्तपनुं को दस्ता सुरे जम सूरी के पखमे हूं तरे स्तमख जम स्तरगो क्यों इश्क जमादा गुना मीना मेदा गुना वसज दो बांद हूं नश्वा मिलो उस्ता रजा Good morning. Good morning, sir. Deeri sandari wale ki gi khair khude. Bas shukar de ji. Chai darkam ji ta sula. Aao. Chart da parsa. Parsa rashi nashta waka. Baji ta sula chai darkam. Aao raka. Sanga tabiyat desta. Bilkul theek. تپا اسپتال گی خپل ٹول چیک اپس کوی ولی نا تا تا خو فیسلیٹیز شتا کنا او میکلل ٹول نو ہر سا بالکل ٹک تی دا اللہ شکر دے زما فکر مکاوا ولی بنا کوم یرا ولی بکے مونگ دا یو بلنا بیل شیوی یو خو خورشتا خو نا ختم شوی کرے زمون اس پا دی رشتہ کی پاتے سے دی زمون دا دوارو لور مومی زفکر منیم دا آگے دا پارا آگا مونگا دوارا یوزی لیدل غواری خوز پا دین پوئے گم چیزا آگے تا سنگ ہوایم چی مونگا دوارا پا مکمل توگا پا بیلو بیلو لار روان شیویو دیر لری نیم خبر چی سنگ بای پویا کوما خوبیا هم ما ڈیسائیڈ کری دی چی زو پتا پسی دلتے کی زمرازم بلکہ دلتے کی بشپم تی رو ما کتے اجازت راکے نو زبا غلام رسول تویم جستا کمرہ صفا کی اوستادا خوراکس کا خیال بوم ساتی پا مانا وقت کی گی ززم چر تزی ناشتے خو پخت تو گو کا کرا ہسپتال دزم مریض گورم زانلم لگا توجہ ورگا تما تا خنخ کاری زبیل کل خیم تا تا صرف وہم کی گی مومی دا پالا پریشانی آو رسیدلی بای داغیو سا پوری فون رانگی او دا بایی را بشی فون تا پا دومر وڑو وڑو خبرو پریشانی کی گی ولی اس لا دلگی مودی دا پالا تلی دا تا دومر پریشانی شوی چی وادشی نو بیا بس کی گی پتہ نشتا چاگے وقت پوری بزیمو کنا کامون پارسا داتا سا خبری کے تا خور دیرا پا جون مئین جنیوی داوست سوشو تا دمرا دا مایوسی خبری ولی کے ہاں سزما زو پا کور کی امنن کامومی فون وکو زبتاتا ہوئے ما واو دا خو ډیر ښایسته خار دی ما خو چرته څه بیکورډ زی ایکسپیکټ کوو زه هر څه لیدلو دلته راغلی یم ښه بد زه هر څه لیدل غواړم زه په تښتېدو واله کې نه یم زه خو دا معلومول غواړم چې داسې ولې کیږي یو اګریکلچر ملک په خپله ولې وږی دی هر سړی تعلیم یافته ولې نه دی دلته خلکو کې بیسک مینرز ولې نشتی خیر زه به خپل د سوالونو جوابونه په خپله ولټوم هم دغه خو زما مشن دی Wow! It's such a lovely house! Da der khasta de! Aw da mor kamra da kana? Aw da war sara chikam kor de da zama da plar da parents?
پس کې چې یو فاونټین دی او داغه یو لوټس فلاور ما چوي دی واو ته ډیره خبره د دې کورونو پاکله زغه د دینم نوم خبر چې په فاونټین کې یو فلاور هم شته واو زما مور او پلار د دې کور په حق لمه ته دومره خبري کړې دي دومره خبري کړې دي پر رائټ سایډ باندې د مور کمره ده لیفت سایډ باندې ډرینګ روم او ډایننګ روم ده د دې ځنه سیړی برزي کمزې چې د نیا کمره ده په لیفت سایډ باندې چې ده خان اور بس کا بس ستا خو یاداشم ډیر خدي او ته خبرې هم ډیره خسته کې بیخي د پاري په شانتي راځه چې ته تاسو ته د مور کمره وخېما راځه راسا دننا واو دا ډیره خسته کمره ده او دا دومره زړه پوسټرز چا دي دا ټول ستاده مور فیورټ سٹارز وو یعنی دا کمره تاسو ته هغه وخت نه هم داسي ساتلی ده هغه ولی مان زمنګ مور دا کمره هم داسې پرې خو دي ده د هغه دا تمواچ کې دیشي او رسپاری واپس راشي چې مور ژوند دی او تیلی دلی ویرو ډیره به خوشاله شوی و ته ډیره خسته ده الا ته د مور سمره خسته تصویر دی کنه زه دوی سره سمره ملاوی کم کنه ستا خبره هم د پاری په شانته دی او ستا چلونه هم ما ته هو غزور وخت را یاد شو خاصه دفترور زه د خپل ټول خپلوانو سره ملاوی دل غواړم او زه هم په دې کمرې کې اوسېدل غواړم په دې کمرې کې خو سلمان اوسیږي سلمان سلمان هم حق دی کنه د چا سره چې د مور کویدنه شوي وه د هغوی د ترور زوی یعنی ستاسو کزن او بیا زما مور زما پلار خوښ کو او د هغه سره یې واده وکړو خیر زه به د هغوی سره هم میلاویدل غواړم ټیک ټاک سلمان هسې کراچۍ ته ځي راځي د هغې کاروبار کراچۍ او فیصل آباد کې دی چې کله راشي نو هم دلته ایسارېږي آی ام سوري وس هغوی ته دا کمره نشي میلاوی دی و زه راغلم دا زما کمره ده هیڅ خبره نه ده هغه به بیا بلې کمرې کې پاتې شي بچې ته ورشه چینج کا زه ستا سامان کمرې ته رالیږم ښه سمه ده او لږ ساعت بعد به ډوډۍ تیاره شي نو هلته به راشي هلو ډاکټر روپا زو ډیوډ اگروال خبرې کوم هلو مستر اگروال څنګه یې تاسو جی زه ښه یم ډیره مننه زه د خپلې ښځې سره خبرې کولی شم پلیز اخو وس وس کور ته لاړه او ستاسو نه تاسو کولی شم که خپه کیږي نه او جی پلیز ډاکټر روپا زه ډیر فکرمن یم د فارس د پاره اکچولی زه نن سبا کې ګورم چې د هغې لږه لږه تبه او د هغې طبیعت وس ښه نه دی دا غې د شکل نم داسې ښکاري چې طبیعت ښه نه دی او څه کشاله ده ورسره تاسو به یقینا خاندئ چې زه د خپلې ښځې په هکله پریشان یم چې هغه په خپله هم ډاکټره ده خو زه رښتیا د هغې دپاره پریشان یم تاسو بالکل فکر مه کوئ ډاکټر پارسا ډېره ښه ډاکټره ده مونږ د هغې ډېر خیال ساتو ښه ده اکچولی ما ته داسې محسوسیږي چې هغې په خپل ځان باندې کار سیوا کړی دی او ډېره زیاته بیزي شوې ده په خپل ځان بالکل توجه نه ورکوي څه چینج محسوس کیږي په هغې کې راته خو هیله لرم چې هغه به ښه وي هیله لرم ستاسو سره په خبرو ډېر خوشحاله شوم تاسو مایند خو نه کړل هیڅ خبره نه ده تاسو سره مې خبر وکړه خوشحاله شوم تھینک یو ویری مچ ماتا ماته ستاسو سره په خبرو ډاډ ملاو شو تھینک یو ډاکټر روپا بای دا ما خپل ژوند په دوو برخو کې ولې ویشلی دی د پاری سره زه نن هم مینه کوم که زموږ ترمنځ ډېرې فاصلې راغلې نو بیا هم زما په ژوند کې هغه چرته هم نه وي دا خو چرته ما سوچ هم نه دی کړی او دا روز لین هغې ته زما ضرورت خو شته خو زه د هغې سره مینه نشم کولی دا غینې سربیره بیا هم زما د ژوند برخه خدا
هی روزلین، زب خانه وارم زلیت شوم. تسبخ راغلی بی. زستا د سمره وقت نه انتظار کوم دلتا. اکچولی زما لور پاکستان تطلا نوزد آغه سر بیزیوم. د لور سر بیزی وی که د آغه خزی سر. پلیز روزلین بیا ما شروع کیگا. زه ډیر ستړی شوم، زما مازغم ډیر ستړی شوی دی، ته لږ ریلیکس کېدی شي. ستا څه خیال دی چې زه کمکله یم؟ ته هغې بیکاره ښځې ته چرته هم طلاق نه ورکوې. ما تا ته څو ځلې وویل د څو وخت نه درته لګیا یم، خو ته زما په خبره ځان نه پوهې. واوره ریلیکس، داسې خبره نه ده، باور وکړه. اوکې فاین، زه بخښنه غواړم که په تا بده لګېدلی. بس که نور دا اکسکیوز مه رانه کوه. څو ځله مې درته ویلي دي زه دې تنګه کړلم، زه ځمه درنه، زه دې ډېره تنګه کړم، ځمه درنه. روزلین پلیز، زه لاړم درنه. زما خدایا، صدف ترور دا دې څنګه چلونه کوي؟ او پلیز چې ښایسته جنۍ تیریږي نو لوفران داسې چلونه کوي. نه زخم د دې دپاره کومه که نه، او اوس هم د صفت کولو دا انداز یونیورسل دی. ته لوپر ښکاري خو نه؟ دا دواړه یو ځای څومره ښکلی ښکاري. که د دوی دواړو یو بل خوښ شي نو د دوی به څومره ښایسته جوړه وي. ناسته پاسته خو سم دي ستا. ماشاءالله خدای دې د بد نظر نه ساتي. تاسو څه سوچ کوئ او خاندئ؟ هیڅ نه، ما دا سوچ کوو چې ستاسو دواړو نن څه پلان دی. زموږ هیڅ پلان نشته، ولې چې دی ما چرته هم نه بوزي. ولې ولې نه بوزي مومی ځان سره؟ مورې، ما ته د دې سره په وتو کې څه پرابلم نشته. زه نه یم خبر چې دا دومره څښاو او پولوشن والې ځایونو ته ځي، زه هلته نه شم تللی. زه وایم چې دا چرته ښایسته ډینر له بوزم، ډرایو له بوزم، څښا ځایونو ته مورې زه نه شم تللی. ګوره زه ډېر په پلانینګ باندې دلته راغلی یم، ما له پاکستان لیدل دي. روډ سایډ بازارونه، دیسی خوراکونه، زه پاکستان لیدل غواړم. که ته روډ سایډ بازار ته تلل غواړې، دیسی خوراک کول غواړې او د پاکستان اکسپیرینس کول غواړې، نو د بل چا بندوبست به وکړې، ولې چې زه دا هر څه نشم کولی. ما ته هم ستا هیڅ حاجت نشته، زه به یوازې لاړه شم. اوهو، مامی به ما سره ځي. اوکی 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 اوکی، نو بیا پخه شوه. که ته بازارونو کې لوفری کول غواړې نو مور سره به لاړه شي، او که ته آیس کریم خوړل غواړې، ډینرز لزی، ډرایو لزی، نو بیا به ماته ووایې. نو پخه شوه، مومی به د ما سره ځي. ښه اوس خو ما سره ډرایو لره ځه که نه. زه نو بای مورې. بای بای، خیال ساتئ. ډیر ناوخته کوتا، د کله نه انتظار کوم ستا. څه خاص خبره ده؟ ضروری نه څه خاص کار به وي نو زه به انتظار کوم. ما سره ستا فکر و. د کمی خبرې فکر؟ ته ښه یې که نه؟ ما ته لږه کمزوري شان ښکارې، څه کشاله روانه ده ستا سره. د مومی فون راغلی دی؟ راغلی و. ښه ده، هغه ته د خبرې بدلولو کوشش ولیکې پارسا. کومه خبره؟ هم دا چې ستا په طبیعت څه شوي دي. ستا پارټنر څه شوه؟ شی از ګون. هغه خو به یو ورځې تله.
د واده د پاره پریشرایز کولم. اوبویسلی واده خو می اور سره نشو کولای کنه. ولی نشو کولای؟ دا هغه د پاره وځه تعالی طلاق درکوم. نوراکا سفرک پروزی زهر سکوله شمخو دانشم کوله. پارسا د دوړو ترمنځ دومره گیپ راغې کې دې شمونګه ټول ژوند مو د انا جنگ وکو. خو بیا هم ما خپل ځان ستانه په مکمل توګه باندې بیل نکو او د دې پیژندګلو نه سربیره زه ژوند نشم تیرولی چې ته څنګه یې په سهل کې یو عجیبه شانتی اٹیچمنٹ دی کېدی شي پتا باندې دروغ ولګي. خو ته ما بخلی نشي زه تا ته دروغ نه وایم پارسا. زه پر اختیار ستانه بخښنه غواړم. ډیر ملامته یم ما وبخه پلیز. ډیر ناوخته شو داود. زه کیدی شي خپل ځانم چرته معاف نه کړی شم. دا سپینې دوه ګملې هلته ولګوه. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه یې صدف تاسو؟ زه بالکل ښه یم. ډېر خوشحاله ښکارې تاسو. او سلمان نن زه ډېره خوشحاله یم. نو زما سره نه شیر کوئ خپله خوشحالي؟ ته خبرې ته پاری لور راغلې ده. ما سره به اوسیږي د پارسالو. او چې تی وینې نو ته به ډېر خوشحاله شي. بیخي پارسا په شانتې ده. هغه شان خنداګولي خسته خپل تھیسس کمپلیټ کولو د پاره دلته راغلې ده. سو دومره لویه شو هغه؟ او اوس ته وسره ملاوم چا رخ سره تلې ده. دا ځل ملاوېدل خو به ډېر ګران شي. زه صرف یوې ګینټې له راغلی یم. بل ځل به ورسره ملاو شم. صرف یو ګینټې د پاره؟ او جی. ښه نو بیا روټۍ خو به خورې که نه؟ او ډوډۍ ولګوي ته کینه چې اوسې دل راوړم. مننه. کو نه پوهېږي کې ما ستاسو زړه خفه کړي نو ما معاف کوي. خپل چې کله خفګان ورکوي که نه نو هغه خوږ ښکاري. او زما او ستا خو د وینې رشته ده. پرېږده هېرې که زړې خبرې او د خوشحاله اوسېدو کوشش کوه. سندره دې خوښه شوه که نه؟ آی لوف ایت. دومره بده نه ده. جانان چې پکې اوسې سمره. او یار ډېر وږی شوی یم. شاروخ سا مکډونلډ اگین سوې تا؟ زه تا ویم چې تا زه مکډونلډس ته ولې راوستم.
ما دا هر څه بهر لیدلی دي. زه د پاکستان رنگونه لیدل غواړم. یره ته چرته د بانډې نه راغلې که د بار ملک نه؟ ته چې څه ګڼل غواړې که نه وګڼه؟ زه دلته رښتیا لیدل غواړم. دا رښتیا پکې لا صحیح زتې نه یم خبر. زه غواړم چې ته دلته راغلی یې، موږ ښه رېسټورنټس ته لاړ شو، دا مکډونلډ دی ټیک اوی نه سوالو، ته ښه یادونه ځان سره ویسې. اوکې فاین فاین، د هوټل روټۍ خوړل غواړې؟ راځه چې تا بیا ښه هوټل ته بوځمه. نو زه به خو هم خورمه که نه؟ ستا هم ډېرې عجیبه شانتې کشالی دي. شابه، راځئ. دا بلا سندر او خیست دا نایس ون ایکچلی یا چن کے صدف ترور زو سنگ اخکارم پاری صدف ترور، صدف ترور، دا په تاسو باندې څه وشو؟ زه خو تاسو پسې فون نه راتلمه، څه وشو؟ سوري، لږ ساعت له داسې ښکاره شوه چې پاری که څنګه لال دین بیخي پاری ښکاري که نه؟ او او بالکل د پاری بی بی پشان ده کاری، زکه خو زه دې ته وړه پاری ویم. ښه، ما ته دا ووایئ چې فون کم ځای دی. زه مور ته فون کومه، زما په فون کې چارج نشته. فون او تا خو زه بیخي اوتره کړمه، نو دومره چغو وهلو سا جتو کټوۍ مې پرېښودله. فون بره بره دې فون. ښه، زه صحیح ده، تھینک یو. هلو هلو ماما جی، تاسو څنګه یی؟ الا کشر بیبی، زه بالکل خایم کشر بیبی. خو خوم شو زموږ وطن ډیر خرا باندې ولګی دو، زما زړه غواړي چې زدل ته پاتې شم. مون خو په مینا کې ځان قربانول ولا خلق یو. پاری باجی تا غاغو کوم؟ نه نه، تاسو ول مات دا وای چې پلار می راضی یو کنه؟ آو کشر بیبی، آ خو نن سبا دل ته اوسی. ویری ګډ، بیا تاسو دا وکی چې مور او بابا دواړو ته راغ کئ. خاغه کوم ورتا واخلای، دا دواړه په خپله راغلل. مومی دا؟ جی جی. هلو مومی، څنګه یې زما زړګیا؟ مور زه بالکل ټکیم او زما دا ځای ډېر خوښ شو. تاسو خبر یې، صدف ترور دومره ښه ده چې ما ته ستاسو کمی اډو محسوسه کېږي نه. او شاهرخ دا هغه سره دومره فن کېږي. تاسو خبرې، ما خپل د ټول ملګرو سره میلاوی او وایي چې دا د دې دنیا ټولو نه ښایسته جنۍ ده. هغه زما سره ډېر ښه بیهیو کوي. ان آی لو اټ. ښه ده، زه ډېره خوشحاله شوم ستا لپاره. خامور زله تر اوسه ټول خپلوانو سره نه یې میلاوه شوي. یو ورځ سلمان هم کور ته راغلی و، بټ آی مسډ هیم. موږ ډینر له تللي و. دا خپل پلار سره خبرې وکړه. ښه، څنګه یې بچې؟ هاي بابا، هاو آر یو؟ آی ایم پرفیکټلی فاین. آر یو انجوینګ اٹ؟ شاروخ مومیز بیا راشه آیس کریم وخوره. خو ډېر خوند یې وکړو، زما ډېر خوښ شو دا گیم. چیټر چیټر چیټر، یو آر ا بیگ چیټر. او او که ګټلې دی وې نو داسې به دې نه وې. ګټلې دی نه و تا، بیا بیا زما ریموټ له دې لاس راچو. نو دا خو د گیم برخه ده. دا د لوبې برخه ده په پراګ کې؟ ریئلی؟ ولې چې په پاکستان کې داسې لوبه څوک نه کوي. Thank you.
چیټر زه چیټر نه یم کتا غټلی وای نو تا بده خبرې نه کولې زنګ هو به ماته کې دومره غټ نه یم مونږ به بیا کو دا لوبه سم خوندې وکړو ولې داسې ګورې سته په پاکستان کې اوسېدې شې او لکه د دې ځای په ماحول کې به ایډجسټ شې کېدې شي خو تپوس ولې کېته ښه یوه خبره راته وکړه څه ستا په ژوند کې څوک الک شته الک ولې څه ته په ما کې انټرسټډ یې کېدی هم شي اوس خو لا نشته خو هلته یو الک دی زما سره سبق وایي انفیکټ آغا زما سره مینه کوي واده کول غواړي ما سره او تا ما سره لا دې دپاره وخت نشته دی زه به لا ډېر کارونه کوم زه به خپل تھیسس کمپلیټ کوم د هغې دپاره ریسرچ کول دي بیا به زه ډیګري اخلم بیا به زه سه جوړېږم بیا به سوچ کوم ښه بای د وی تا سره داسې نور ګیمونه شته دي هاو هاو په کمرې کې دي خیمه درته آل رایټ ګریټ हेलो आंटी हेलो केना ننت څنګه راغلی ستاسو طبيعت ته پوسله راغلی ما زه بالکل خیم هما ته خو ډیره کمزوري ښکارې تاسو مریض ته بچر تم دانه وی چې ته کمزوري شوی یې ګنی غو نور مایوس شي کنه بخنه غوړم زه د دینه نوم خبر بیا د پاره به خیال ساتم خدای وایا مومی سره دی خبری شوی؟ او ډیره خوشحاله دلته کې د ترور خواله تللی ده کنه زما مشره خور ده کنه صدف دا غی لور نشته ځکه هغه ډیره مینه کوي مومی سره ډیر خیال به ساتي ډیره مینه ناکه دا غا ډیوډ انکل چرته دی دیو خو بهر دی خو غلام رسول راته ویلو چې تاسو په ناجوړتیا کې مسپتال ته ځئ پنا جوړتیا کې خو خلک اسپیټال ته ځي بخانه غواړم خو زما د وینا مطلب و چې مومی ډیره پریشان ده ستاسو لپاره هغه ما ته ټلیفون کړی و چې ستاسو خواله راشم چې ستاسو د طبیعت په حق لا خبر کم مومی ډیره خجینې ده بس الله دې هغه ډیره خوشاله ساتي دا غي د سر ټول ارمانونه دي پوره شي خا اوس زر لاړ شو غلام رسول ته وای چې تاله چیو سموسی په خي کې زما تیزی نه پاسې دوه ته ځړنه کیږي ټیک ده شاروخ تاتا مومی څنګه ښکاری شی از ویری نایس خدا هغه زما ډیره ښه ملګری جوړه شوه مورې ما خپل ملګرو سره میلا وکړه هغه ډیره زر ور سره عادت شوه هغه ټول ته امپریس شو خبر یې مورې د بار ملک دا جنګ ډیر بدلی وی په خاص توګه زموږ د جنکونه شای نوی لباسی نوی چې په څه ټاپک وغاړي خبرې کولی شي او ښه خبره دا ده چې چېرته هم دروغ نه وایي دا هغې رښتیا ویل زما ډېر خوښ دي مورې د بهر جینکې لږې بدلی وي تاسو خبر یې یو نو وټ آی مین آو زه خبر یم ما خو هسې تا نه د هغې په حق راته پوس وکړو ته خو د هغې په صفتونو نه مړېږي مور ما خو هسې تاسو ته وویل تاسو پوښتنه وکړه نو ځکه آو زه په هر څه پوهېږم مورې زما په خبره تاسو پوهېږئ نه یو نو په څه نه پوهېږم زه په ښه توګه په دې خبره پوه شوم چې ستا مومې ډېره خوښه ده او زه هم غواړم چې هغه ستا ناوې جوړه شي خو مورې د هغې فیملي نه خو پوښتنه وکړه کېدای شي چې د هغې واده بل چېرته کول غواړي نه زما باور دی او پاري هم دغه غواړي خو مور یو الک شته هلته چې د هغې ملګری دی او د هغې سره واده کول غواړي څه
هلکه سو خود دی خبری نخبر نیم ما تا مومی پخپل ویلی ولی هغم داسه غواری سا زنیم خبر مور ما تا خوی بل چی اول بخپل سبک پورا کم بیا و پده حکل سوچ کم موره تاسو پلیز پده حکل سا معلوماتو که زدیر سیریسیم تو فکر مکوا زو سباله ده خیر پاری سرستاد رشته خبر کم تیک ده؟ څنګه یې ډاکټر پارسا تاسو خیم تاسو به د دې ناجوړتیا په هکله کور کې خو بس نه وي ویلي نه او ویم بم نه زما مشوره دا ده چې تاسو په کور کې یو کس په کانفیډنس کې والئ او د دې ناجوړتیا نه یې خبر کړئ تاسو په خپله هم ډاکټر یې او د دې نه خبر یئ چې دا ناجوړتیا به زیاتېږي سو خو داسې په کار دي چې تاسو ته په وخت باندې دوایي درکړي په سخت وخت کې تې هسپتال ته راولي ستا ډاکټر په وخت باندې خبر کړي سلمان خو عادت تر ټوکو کولو کله راضی هغه ملاوې دولا پته نشته چې هغوی وی چې زه به یو ورځ د وریځې په شانتې راشم او تاله به سرپرایز درکم آی لو سرپرایزز خاصه خیر د الله په امان کیدی شي سلمان دې لا هیر کړی نه دی د چا فون دی ستا د کزن یا ستا د ګرل فرینډ رختیا در ته ووایم زما د ایکس ګرل فرینډ فون به وي اوچت کا څه فایده ده د وخت ضایع کولو ما ته زما د خوبونو تعبیر میلاو شونو تلوسو پسې ولې منډې وام تاسو ته بالکل زه پاریخ کاره شوم که نه